د افغانستان د اسلامي حزب مشر او د شوروي اتحاد پر ضد د جهادي او رهبر مولوي محمد یونس خالص په 2003 کال کې د امریکا پر ضد هم د جهاد اعلان وکړ. نوموړی په 2006 کال کې د ورپېښې ناروغۍ له امله ومړ چې ګڼو خلکو یې هماغه وخت د فاتحي مراسم پر ځای کړل، خو اولادونه یې د امریکا د تعقیب له امله جلا وطن وو. د خالص بابا دوه زامن د طالبانو د رهبرۍ غړي دي او تر 15 کاله ځنډ وروسته یې په جلال آباد کې د خپل پلار د فاتحي مراسم پر ځای کړل او ویې ویل پلار یې د امریکا د ماتې ارمان درلوده. د مملکتونو چې د هغوی خپل منافعو ته ګوري، د طالبانو چې نظام جوړ شي، حکومت جوړ شي، دوی به پوهېږي چې هر چې ما څومره نفع ده چې دې پرسنات وژنم. هغوی سره خپل منافع مهمې دي، هغه سره ما تا د وطن چې دا وطن یا د جنګ کېږي یا دته توریزم راځي یا بل غربت راځي بل شهر پیژ نه پیژنم، دا خبره نشته. د طالبانو د رهبرۍ غړی مولوي انور الحق مجاهد وایي طالبانو په تیر ځل واکمنۍ کې له خپلو تېروتنو زده کړه کړې او نه غواړي بیا یې تکرار کړي. هغه وویل طالبان د یو ټول ګډونه حکومت لپاره هڅې کوي. نظام چې راځي هغه به داسې نظام وي چې ټول افغانان، افغانستان ټول مسلمان په هغه کې برخمن وي، ټول ملتونه قومونه برخه لري. انشاءالله چې هغه اوس لازمي نه ده چې موږ وایو چې دا نظام به شاهي وي که دا به جمهوري وي که دا به کوم رقم نظام وي، خو اصل هدف په دا نومونو کې مطلب نه دی. طالبان وایي ځوانان دې له وطنه نه تښتي ځکه دوی غواړي د کدرونو په همکارۍ سم خدمات وکړي. هغه په دولت کې کار کوونکي دي، که هغه په ملي اردو کې دي، که هغه مامورین دي، که هغه ولسي خلک دي، هغه ټولو ته عمومي اپا او بخنه ده او ولس ته په دې ډاډه اوسیږي چې انشاءالله ملي اردو به بېرته ځای په ځای کېږي. د نظام لنګول نشته، د بیرغ منسوخېدل نشته، خو په دې به راتلونکي کې مشران خپله فیصله کوي. د فاتحې په دې مراسمو کې د پخواني حکومت یو شمېر چارواکو هم ګډون کړی و. د محمد اشرف غنی یو پخواني سلاکار جاوید زمان رسنیو ته وویل طالبان باید د افغانانو حقونو او بیان ازادۍ ته درناوی وکړي. هغه وویل طالبان دې د امنیتي بنسټونو تجهیزات وساتي او د خلکو غوښتنو ته د سینه پراخه کړي. د منګه دغه اردو چې کومه ده هغه باید بیرته په خپو ودرېږي، هغه بنسټونه بیرته په خپو ودرېږي، هغه د کار خلک که په تیر نظام کې و که په هر نظام کې و هغوی بیرته باید په خپلو ځایونو راشي او ژورنالیستانو ته باید خاصه توجه پکې وشي. همیشه دوی ډیره قربانی ورکړې، دوی همیشه نظام کې چې کومې خبرې وي او دوی باندې کومې نیوکې کېدې هم د ولس په خاطرې کړي او هم د په طالبانو باندې په وخت سره کومې نیوکې چې هغه هم دوی کړي. د مرحوم خالص بابا یو زوی د طالبانو د رهبرۍ او بل زوی د طالبانو د دوهې د مرکچی پلاوی غړي دي. دواړه یې ننګرهار کې نفوذ لرونکي اشخاص بلل کېږي. د ویلو ده چې مرحوم مولوي محمد یونس خالص په 1928 کال کې د ننګرهار د شیرزادو ولسوالۍ د ګندومک په سیمه کې په یوې دینداره کورنۍ کې زیږېدلی و. هغه د شوروي د یرغل پر مهال جهادي رهبر او لیکوال و. نوموړي درویش کتابونه هم لیکلي. خالص بابا په 2006 کال کې د ورپېښې ناروغۍ له امله ومړ چې ویل کېږي په خپله سیمه کې خاورو ته سپارل شوی.